دغه ټاکنې په داسې حال کې کیږي چې د عراق صدر اعظم حیدر علي بادی له هغو سیاسي ګوندونو سره سخته سیالي لري چې له ایران سره نږدې اړیکې لري. هغه نن په بغداد کې خپله رایه ورکړه. زه له ټولو عراقیانو څخه غواړم چې په دغو ټاکنو کې ځکه برخه واخلي چې دا د هغوی د راتلونکي د ټاکلو لپاره یو ښه فرصت دی. امنیتي حالت ښه دی. ترهګر د ګنګوسو له لارې غواړي چې دغه ټاکنې ناکامې وکړي. په دغو ټاکنو کې د عراق جمهور رئیس فواد معصوم، د پارلمان رئیس سلیم الجبوري او د ولسي خوځښت ځواکونو مشر هادي الاميري هم خپلې رایې وکارولې. د دې تر څنګ د شاګانو پر نفوذه مذهبي مشر مقتدا الصدر هم خپله رایه ورکړه چې په عراق کې تل د امریکایي او برطانوي عملیاتو مخالفت کړی دی. د هیواد د شاوخوا 2 میلیونو هغو وګړو لپاره هم د رایه مرکزونه جوړ شوي دي چې د اسلامي دولت د ډلې پر خلاف د جګړې له امله په موسل او نورو ځایونو کې بې ځایه شوي دي. انشاءالله نتمنى والله مون هیله لرو چې دغه ټاکنې به یو بدلون راولي. دلته په دغه کمپ کې اوسېدل ډېر سخت دي. زه خپل کور ته تللی نشم ځکه چې وران شوی دی. کار نشته، معاش نشته. که څه هم په پلازمینه بغداد کې په نسبي ډول آرامي وه، خو امنیتي ځواکونو د دغو پارلماني ټاکنو لپاره سخت امنیتي تدابیر نیولي او ځینې خلک د خپل راتلونکي په اړه یو څه هیله من. زه دلته د دې لپاره راغلی یم چې زړې څیرې لرې شي. زه په هیواد کې سیاسي او ټولنیز ثبات غواړم. خو ډېرو عراقیانو وویل چې دغو ټاکنو ته لیواله نه دي. زه دغه کاندیدانه پیژنم او زه له سیاست سره علاقه هم نه لرم. د ژوند ناوړه شرایطو موږ دې ته اړ کړي یو چې د سیاست په اړه فکر ونه کړو. همداراز د بغداد یو بل اوسیدونکي د دغو کاندیدانو په اړه نا امیدي څرګنده کړه. زه فکر نه کوم چې دغه کاندیدان به یو بدلون راولي. هغوی یوازې تبلیغات کولی شي. هغوی د تیرو ټاکنو لپاره هم ځانونه کاندید کړي وو او یو ځل بیا یې ځانونه کاندید کړي دي. د عراق حکومت د سهمیو پر اساس جوړ شوی دی چې پکې د شیاګانو، سنیانو، کردانو، ښځو او نورو اقلیتونو په شمول د عراقي ټولنې بېلابېلو قشرونو ته د مشرتابه مقامونه ویشل شوي دي. د عراق د پارلمان د 329 څوکیو لپاره 2000 کسانو ځانونه کاندید کړي دي. تاج امینیار، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.